أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم فروني درس كده خبرتي رسولا چې د موسی علیه الصلات والسلام قوم او فرعونیانو باره کې چې کومه خبره وه چې هغوی اراده وکړه چې موسی علیه الصلات والسلام د مصر نه وباسي. نبی علیہ الصلات والسلام ته الله وښودله چې لکه څنګه چې موسی علیہ السلام د خپل کلي مصر نه ووته دین د خاطره دین په وجه منی زما نبی ته به هم د مکې نه ووځي. دې کې لطیف غوني اشاره وه، باریکه اشاره. وبالحق انزلناه دی آیت کې الله تبارک و تعالی دی خبرې ته اشاره کوي چې وبالحق انزلناه وبالحق نزل. د دې قرآن شروع کېدل، ابتدا کېدل، اول نه راتلل، د اغزه نه واخلا دنیا ته را رسېدلو پورې دی منځ کې هیڅ قسم داسې خبر نه ده راغلی چې قرآن کې ګډوډي راغلی، ګډوډي راغلی منځ کې سر نقصان شي دنده شي. بالحق انزلناه د دې شروع نه اول ځل منی شروع کېدلو نه شروع کېدلو سره سره دې په حق سره د ده شروع شي، ده ابتدا شي، ده د ده بنیاد ایښودی شي. او په دې حق سره دې پای تکمیل ته رسېدل دی. نو د دې دا مطلب هم دی چې د قرآن اولنی ټکی نه واخله اقرانا، او آخري آیت چې کوم راغلی الیوم اکملت لکم، دا په دریش کالو کې راغلی. نو الله وی دی اولنی ټکی نه واخله تر د آخري ټکی پورې، په دې دریشتو کالو کې شروع نه واخله تر آخره پورې دا ټول په حق نازل شي. د دې کې یو ټکی غلط، ګډوډ، خطا اخوا دیخوا چا خپل طرف نه نه دنده کړ دی او نه دې خپل طرف نه دین یو ټکی بار کړ دی، بالکل حق دی. دا مقصد هم دی، دا مقصد هم دی چې دا د لوح محفوظ نه قرآن دنیا ته راغلی. نو دا خو د زرګونو کاله لار ده کنه، د زرګونو کلونو لار ده دنیا نه. نو الله وایي چې هغه ځینه چې د ده شروع شي ده چې کوم د زرګونو کلونو لار ده دنیا ته را رسېدلو پورې، ادې منځ کې دی کې قرآن کې یو ټکی کې رد و بدل نه دی راغلی. څنګه چې ما ویل یقس دنیا ته رسېدلی وبالحق انزلناه وبالحق نزل، دا مقصد چې په حق منی د دې شروع شي ده، او وبالحق نزل په حق منی دا نازل شی دی را رسېدل. نبی علیه السلام ته الله وي وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا، زما پیغمبره ته چې ما را لېږلی دنیا ته دې خلقو ته، ته مبشری او ته نذیری.
مبشر دا معنی چې ته د خپل قوم د پاره د خپل امت د پاره د خپل خلق د پاره مبشری معنی زیر ورکوونکې خوشحالی خودون کې چې تا به دوته زیر ورکوي چې تاسو دا کارونه وکړئ نو قبر کې به دا چل درسره کیږي، زنکدن کې به دا چل کیږي، ادارنګ په حشر کې به دا چل کیږي، جنت کې به درته دا د خوشحالیانی ملاویږي، ادا خوشحالیانی دوته وخیا دي ته مبشر وي. او نذیر ته دو یرون کې یره ورکون کې مان دادا ته دو ته وایا چې ادا کار کوي نو زنکدن بداسی قبر بداسی کی مارانی لڑمانان بھائی قبدر کی بوری میدان قامت کی بہ پریشان ہے التب استومان ہے التب شرمندہ ہے بیا بہ جہنم کی وسوس ہے اور ادائی دین ہے وہ روا مبشر او نذیر جنت ور تو اپڑا قوا او جہنم نے وہ روا دیتے ہوئے لکھی کی بشیر او نذیر مبشر او بیا اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته خبر کی چې و قرآنا فرقناه دور پسې آیت کی الله و قرآنا داد الله کتاب قرآن چې دے فرقناه دے منگا تقسیم کر دے په مختلف حصو کې جدا جدا حصے من دی جوړی کړ دی ډیر شی حصے په کې جوړی کړ دی ولی جوړی کړ دی فائدہ ہی صدا لتقرأه دی پارا چت دا بیان کی خلق دا کنا علی الناس خلق دا بیان کی کنا جو قرآن کی چمن حصے جوڑی کر دی برخی جوڑی کر دی تقسیم من کر دے ولی کر دے لتقرأه علی الناس چت دا بیان کی خلق دا علی مقسن پدما دما علی مقسن پدما دما اللہ ونزلناه تنزیلا بیان اول ستا کر دے ونزلناه لگ لگ را لے گل منگا داسی لگ لگ ایت بیان وا نو لگ لگ منگ را لے گل تنزیلا پر لے گل سر من سر سنگ اللہ قرآن ما تقسیم کر دے سنگ تقسیم کر دے تقسیم تو قرآن سنگ دے نو آسان تقسیم دے دیر کھلے قرآن تے من گورو اول نہ منزلو نہ پکی ودی دیگی منزلو نہیں ولگا خواب دیا وڑو تو معلوم اس چاہتا پتن لگی قلق بھی منزل سیشتو ہے لکھی گی وہ منزل قرآن دے نو دا تقسیم شے دے چی دا یو یو منزل با دی یوی یوی رزی وی نو افتا کی با قرآن خلاص ہے وہ منزل قرآن دے دیش پا کسی پاری دے تقسیم ہو شو یو سل سوال لے سورتون دی بیا بل تقسیم ہو شو شپا گا تیا پا کی مکی دی بل تقسیم ہو شو اتیش پا کی مدنی دی بل تقسیم ہو شو آیا او دغه پرې دوا دا خو جو خیر داسې تقسیم دی چې ګران تقسیم دی آسان تقسیم یو یو آیات یو آیات لیکلې او پسې ګول دایره جوړه کړ دا تقسیم شو ګندې منی ودرېږه وقف پکې وکړه سا واخله بیا شروع شه بیان کا کم ځای پورې شي بیان کا قضیه منی ودروه نه خکې ده بل ورځ بیانوه اعداد الله پاک دا تقوی الله وی ما دا تقسیم کړ دی ولی فائدہ ای دادا لتقرأه د پارا چې ته بیان کی اولول علی الناس په خلق مری علی مکسن په دما خلق مری اولول نو دغه دما دما من چې تلول نو ونزلناه تنزیلا الله دې ما نازل کړو دا سه لګ لګ دے ګور در شو کالو کې قران مکمل شه دې 23 کالا دریش کالو کې قران مکمل شه دې نو په دما دما نازل شو کنه لګ لګ نازل شو آیاتونه یو یو آیات راغی دو دو آیات رال درې درې پنځه پنځه داسې په طریقې طریقې منی قرآن نازل شو نو دغه وجې نبی علیه الصلاة والسلام ته هم الله وی چې دا ما نازل کو خو دې دپاره مې نازل کو چې ته خلقو ته دا قرآن بیان کړي خلقو ته دا قرآن ووایي خلقو ته دا قرآن ولولي مې دې دپاره نازل کو او دی که دا حسی آیاتونا سورتونا سپاری دا تقسیم چما کرده دا می دی دی پارا کرده چه تا سو تا آسانی وی تا سو بی پوشای بارال نو و بالحق انزلنا و بالحق او بحق سرا انزلناه
نازلول شروع کر دی منگا ددی قران انزلنا نازلول شروع کر دی منگا هو ددی قران وبالحق او بحق سرا نزل نازل شو الله ی حق سرا ما ددی قران نازلول شروع کر دی ما ددی بنیاد لگول ما ددی ابتدا کردا نو پا حق سر قرآن کریم پای تکمیل تا ورسی دا کمپلیٹ شو مکمل شو وما ارسلناکا او نیلی گلے منگتا الا مبشرن مگر زیر ورکون کے خوشالی خودن کے خلقو تا جنت بڑکون کے ونزیرن او یر ورکون کے دا جہنمنا تمنگ دید پارا لے گلے چت خلق جنت تا تیار کی او جہنم نہیں ہوئی ارے استاکار دادے تمنگ دیل لے گئے چت خلق تا دے جنت ترغیب ور کے او دے جہنم نہ ترہیب ور کے دے پار لے گئے گور اللہ پاک دمر پدی خلق مین دے چ پیغمبر اور پسرا لے گئے پیغمبر تے وین دے چ گرے خلق دے جہنم نہ وے ارے وچ جہنم تے گرے لال نشی جہنم تے دل نہ لاڑ نشی چرتے بوزا جنت تے بوزا خلق جہنم نہ وے روا تو جہنم تے لاڑ نشی چرتے بوزا جنت تے بوزا پیغمبر تو وے وقرآنا او قرآن کریم فرقناہ تقسیم کر دے منگا مختلف حصوں کی لتقرأہ دے پارا چت ولولی دا قرآن على الناس بخلق مني على مكتن بدم دما بطريقة طريقة بارام رام ونزلناه أو لق لق رالي قل من قد قرآن تنزيلا برالي قلو سرا دا قرآن من لق لق رالي قل برالي قلو سرا ما ندا شولا چدا قرآن تو خلق تو بیان ہی رالی گلے خو منگا ہم لگ لگ دے نو چی سمرہ تو بیان ہو لیشی او سمرہ تو بیان لیشی او سمرہ تو لستو لیشی نو دمرہ بیان کا اولولا اگی فائدہ بدائی چی اسا تلگ لگ لولی خلق باقی نا فائدہ واخلی او چی دمرہ طریقی سر لولی بیا خلق ڈر جات اگت شروع خلق بس تڑے کی دیجا پورے خو دا قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ ہوئے جدا زمائے طرف نہ دے نمانے مطلب ادا شو لگا سنگ چمک کی دے فرعون قصہ لڑا اور فرعون دا حق مخالفتوں کو حق مخالفت کو تورات مخالفت کو موسیٰ علیہ السلام مخالفت کو نو اللہ پاک دیا کہ تو قرآن خبر اکڑا تو نبی علیہ السلام خبر اکڑا نو وہی خود اللہ دا خبر آ لگا سنگا چب مخکنی آیتون کی دا خبر تیرا شلا چی فرعون دا حق او دا کتاب دا حق کتاب تورات او دا حق پیغمبر موسیٰ علیہ السلام مخالفت کو نو غرق شو نو کتاسم دا دی حق پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم او دا حق کتاب قرآن کریم مخالفتو کئی نو اللہ بتباہ کی او دا غصی وشولا چی مکہ کی چاہ دا مخالفت کرے ہو اللہ اغا تباہ کر ختمی کر نبی علیہ السلام و السلام اغا بیدا مکین او اخکل دوست نبی علیہ السلام ہوئی چی اخرج الیہود والنصارا من جزیرت العرب نو تاس مکہ کی نشو پر خدرے دا والپسی کم آیتون چی دو دری دا آیتونه دی سجدی آیتونه دی دا بروغ نیوی چه طول خلق به سجده نشی کوله نو مطلب داره چه تاسو بسری پاوره او کنم قل آمنو به او لا تؤمنو ان الذین اوتوا العلم من قبله اذا یتلا علیهم یخرون للاذقان سجدا قل و ازما پیغمبر آمنو به کی ایمان راوڑے پدی منی او لا تؤمنو به ایمان نہ راوڑے پدی منی کتا سمنے دا قران
یا نه منئ دا قرآن ستاسو خوښه ده چې وي منئ که نه منئ ان الذين كسن اوت العلم جاءت علم ورقل شيء من قبله مخد دينا اغسان جاءول الله علم ورقل دي مخد دينا تورات علم ورت ملاود انجيل علم ملاود زبور علم ملاود ددي قران مخك جكم خلق ترشوي دي علماء نوغو كي بازي خلقو كسنگ چل بيكو اذا يتلى عليهم كلوچ رستل كده بودي مني كلوچ تلاوت كده بودي مني دالا كتاب يخرونا بريوتل بدوي ارغختل بدوي للازقاني بزنو مني سجا سجدا سجي سجدي تا من دس شولا كلوچ دي الله يتنا بودو مني تلاوت كده ندوبا پری وتل په سجده مني یعنی مانا زن به ولا ګول نو زن خو سجده کې نه لګي سجده کې خو زن نه لګي مانا دا دا چې دو به وچول ولا ګو مخ به ولا ګو نو زن په دې مخ کې نو مخ به کته کړ پری وتل په سجده مني دا الله یتون به چې کله په بیان شول نو دو به الله سجدي ادا کړی سجدي به الله ته وکړي او یقولون دو به وی په دې سجده کې سبحان ربنا پاک دے دو طول عبننا زمن غربا ان كان وعد ربنا لمفعولا او ان كان يقنا دے وعد ربنا وعد زمن غربا لمفعولا خامخا کرشوی زمن غرب وعد چی دے بلکل کرشوی دے مانا سو مانا دا شروع چی زمن غرب چکے متوادی من سر تورات کی کڑی و انجیل کی کڑی چی اخیری پیغمبر برازی او هغه پیغمبر چې دا به دی ځای کې راځي دا چل بی یو هغه وادي ټولې رښتیا شو خو دا هغه خلق ته مراد دی چې کوم په مخکني قومونو کې کوم خلق تیر شوی دی او هغه په تورات باندې هم پوهېدل په انجیل هم پوهېدل او دارنګه هغه مسلمانانو چې هغه مسلمانانو نو هغه خلق چې هغه بیا قرآن هم منل دی نبی علیه السلام هم منل دی ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا ويخرون أو بريوزي للأذقان بزنو مني زن ديت زن ويلكي توري اردو كي چورتوي ويخرون بريوزي للأذقان بزنو مني يبكون جاري ويزيدهم خشوعا أو زيادتي ددو عاجزي نورم زيادتي قال جدو سجدي تبريوزي يوخ سجده كدو سبحانه سبحان منا سبحان ربي الاعلى پاک دے رب زما چڑی رچت دے پاک دے رب زما چڑی رچت دے ایسی دی الفاظ دی سمر خیست الفاظ دی او رکو کے سبحان ربي العظیم پاک دے رب زما چڑی رلوائی دے اللہ تجلے ہوئی چھتا چڑی رلوائی اللہ خوشا لشی ہوئی او کنا اللہ ہوئی او کنا زلوائیم کنا یو چھلے چھوئی اللہ تا سبحان ربي الاعلى پاک دے رب زما جڑے روچت دے اللہ یا واہ بالکل صحیح دے روچت دے بالکل دا قصی دے دا سی ذات تے خوشحالی گی دا اللہ ذات جو سمر صفتوں نے کہی ختمی گی نا او جو سمر صفتوں نے کہی دم را خوشحالی گی زکا خوشحالی گی صفتوں لائق دے کنا او زم چا صفت کے نوی پا کسی شے دے ويخرون او بريوزي للأذقان بزنو من يبكونا جاري بيا دا داسي خلق دي دا الله بندگان دي چه کل دو سجده ولگي نو جاري بسجده کی جاري دا الله تبارك و تعالى نغواري نو جڑا هم دو قسم من دا یو جڑا دستر گدا وقت دا جڑا دا چه اوخ کی سجده استر گنو بيگي یو جڑا دزر دستر گنو اوخ کی نبيگي خودن دزر جاري بینی تن ساسی دا جڑاگان اللہ تا دیر قیمتی ویخرونا او پریوزی للازقان پزنو منی یبگون جاری ویزیدوهم خوشوا زیادتی ددوی خوشوان عجزی ددو عجزی نورم زیادتی گی دو چی سمرا اللہ تبارک و تعالی تا دقا کئی جاری ندومر عجزی نور زیادتی گی دومر نور زیادتی دیا پر سجدی آیت رو شو قل ادعو اللہ
أبدو الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى وازما پیغمبر دی خلق تا چلا خلق مانا کل دعا غواری مانا کل سی شیخ غواری ما تی ضرورتی زمانا دا غوختلو طریقه ورتو خیا چل ورتو خیا لار ورتو خیا قل ادعو الله لار صدا طریقه صدا الله ويقول وازما پیغمبر ادعو الله غواری دا اللہ نا آواز گوئی اغت آواز گوئی نو دا آواز ورتا گوئی اللہ یا اللہ اے اللہ دا آواز گوئی عبدو الرحمن یا آواز گوئی دا رحمن پنم منی یا آواز گوئی دا اللہ پنم منی معنی دا شلعا چی تاسو کل اللہ نسی شیخ وڑی نو دا سوائی چی اللہ دا کاروکا اے اللہ دا کاروکا اے رحمن دا کاروکا نو اے خدای پا گنشتی نو دا خلق زن نجول کردی چی اے خدای دا کاروکا اگر چی دے خدای نم ٹک دے اللہ نم کی چی کم ثواب دے و کم اجر دے و کم منہ دے و کم محبت دے و کم لطف دے اگر پا خدای گنشتی خدای گنشتی خدای نم قرآن کی ندے دا گرے مونچی خدای پاک دے دا چلو کی خدای پاک دے دا چلو کی خدای نم حدیثو کی ندے دا گرے خدای پاک خدای پاک دا من بر صغیر پاک و هند کی ورتا اردو کی ورتا خدا وی فارسی کی ورتا خدا وی جو منگا خدای شروع کردے دا لفظ نشتی یاد کلم چی دی اللہ نا غواڑای اللہ نا بسنگا غواڑای دو خو اللہ و خودل دو خبری و خودلی یوی دا و خودل قول دو اللہ وی زمان پیغمبر دی خلق تا ویا زچ بکم لفظ من خوشحالی گا منو پاقی کی اولنی لفظ دا دی چی تاسو کلمانا غواڑای نو وی اے اللہ یا اللہ اللہ وی زمانو مخلائی اولن خبر دا تاسو مانا سا غواڑای اولن زمانو مخلائی دوی ما خبر عبدو الرحمن یا زمانو مخلائی او یا ما تا رحمانو وی چی رحمانا اے رحمانا دا کارو گا اے رحمانا دا کارو گا یا ما تا رحمانو وی نو معلومه دا شولا چې انسان ته رحمان نشي ویلی عبدالرحمن به وایي خو رحمان به نه وایي رحمان به دا هغه ذات ته وایي رحمان به چا ته وایي هغه ذات ته به وایي انسان ته به عبدالرحمن وایي ښه عبدالرحمن یا رحمان ته آواز وکوي ایما تدعو کوم یو منې چې تاسو هغه ته آواز کوئ نو فله الاسماء الحسنا او هغه دپاره نومونه دي ډېر زیات ښایسته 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 نومونه دي د الله معلومه دا شوله چې تاسو به یا وایه چې الله یا به وایه اے رحمان او که دا دواړه تاسو ونه وي نو هغه له نور هم ښایسته نومونه شتې چې یا رحیم یا مالک یا رازق د قرآن کې چې ونه لیکلي دا صفتونه دا ټول دي که صفتي نومونه دي ذاتي نوم د الله یو دی الله بهتر دا دی دینه بل بهتر نوم نشتې دا نور څومره نومونه چې صفتي نومونه دي فله الاسماء الحسنى خاص هغه لره دي نومونه ښایسته الله لره ډېر ښایسته ښایسته نومونه دي نو ښایسته نومونه منې الله یاد کړه نو خدای پرېږده خدای پرېږده خدای نوم چې دی دا پرېږده دا نبی علیه السلام نه دی ویلی دا صحابه هم نه دی ویلی دا قرآن کې نه دی راغلی دا پرېږده الله پاک ښایسته نوم دی الله دا ووایه دی من الله خوشحالی گیو ما او دا سی خیسته نم دی خدای والا دی فارسی والو الله لا خدای نم فارسی والو ای خیده اردو والا والا خدای نم ای خیده نو الله زان لپخ پل چکم نم ای خیده اغا الله الله نو آغا نم خده چی الله زان لی خیده کد منگ ولی اگدو آغا خده منگ جو ولی اگدو آغا خنه دی الله خده لیاز اخپلو دو آگانو که چی کلم تاسو الله پاک نسی شیخ وارای نو خدای نوم چې دی دا اوس ختم کړي خدای نوم ختم کړي الله وای بهتر نوم دی غوره نوم دی ښایسته نوم دی رحمان وای رحیم وای خالق وای مالک وای رازق وای څومره نومونه چې وای دا وای الله نومونه ډېر دي صفتي نومونه ولا تجهر بصلاتک او مه بزوره کوه بصلاتک په دعا خپله کې الله وی جو مانو دعا غواړه نو مانه شي شي غواړه نو ماته الله و رحمان نو وای خو به چلوکا
ولا تجهر بصلاتك اخبل دعاء چغي مو باسا روڑی مو ها په دعا خپل کی ولا تخافت او م بالکل غلی کیگا م بالکل خاموش کیگا وبتغي ولټوا بین ذلک سبیلا د دې په منځ کې یو لار د الله ذات یو بل لار ولټو مانس ډیر چغي مو باسا او ډیر غلی کیږي ما د دې منځ کې یو لار جوړا کا ډیر چغي مو باسا ډیر غلی کیږي ما مینس کے اولار جوڑا کا مانس تکالا دعا غواڑے دم رجوڑی مو باسا چنور خلق یاوری چول کر یاوری او چکالا دعا غواڑے دم رو مغلے کی گے جو شنڈی دقا سکلے کی کری دا سنی دا سنی سنی شنڈی کلے کی کری دم رو مغلے کی گے وابتغی بین ذالک سبیلا دا دی مینس والی کے کارو یا سوالات نمورات مزم کی دیشی نو پر بازی کو اللہ وینو موږ کې حضور کېږم ما او غلا کېږم ما د دې میز غوڼې کې کار وکم نه سه نو سه مسپخینه او په مازیګر موږ کې حضور کېږم ما غلا وایا ما خام مسوتل موږ کې چپ کېږم جو حضور وایا صحیح یا داوم کې دې شي چې یو سره دی امام دې مقتدیان درته یو دریو دور پسې ولاړ دې چې لته مې زور کې حضور لګیا دې اخرت وي داوم وایا ایا مطلب ہے جبر تو مقتدیان دری سعودی دے دوم غلے غلے لگیا ہے جگہ تے پچھلی قیامت چاکر دے قوم نہ ہوگی خود تے گوری چھ دے کہ تے کی جو پچھلی تے کی جی اچھی بلے کی جو بلے کی جندو میں مقلے کی جو مقصور ہے دعا تن مراد دے مستن مراد دار سے تری کی ریش وہ مطلب اللہ وچ دعا غڑا اللہ فل من یا رحمان فل من یا غفور وقل الحمد لله دیکھ ڈر خبری دے خود شارٹ کٹ پہ وہ آیا زما پیغمبر الحمد للہ ٹول سی بتنا دکھ دے تو الحمد ٹول سی بتنا دکھ دے تو للہ خاص اللہ تعالیٰ لردی اللہ دی حغزات دے لم یتخذ ولدا چن دے نسل اغزان لبچے دے غزوے نشتی ماندہ اللہ حغزات دے چے اغا اولاد نشتی دا اغا بچی نشتی دا اغا زامن نشتی ضرورتم نشتی ضرورت ماں نشتی ماں تا تے بچوں ضرورت تے ولی ضرورت تے یرا ویچ مال بچے پکار دے سر پکار دے یرا دیا دنیا دا نو قسم قسم حالات راضی و خبری راضی سرے بیا بڑا شی بیا دی مزدوری نی دا کام روزگار نی دا اللہ کان دی دان لبٹا کا پکا گئی منگ بدا منگ لبدا خاص منی پیڑا شوڑا را کئی دا شوڑا موڑا چی منگ لبرا کئی نو مو خوڑا بڑا گا نی ہوکا نا دا شوڑا سر بزمین کار کی گئی نو چاچی پا دین اتمنی بچی پیدا کر دی یا مطلب ساتن لی حقو والا شوڑی بین دی ورکر دی والا موڑی ورکر دی پر دی سکونی والا ورکر دی بچی خوب بس دی لگواری زکریہ قرآن منگ تو اصول خود لگنا زکریہ علیہ السلام ہوئی انی خفت الموالی من ورائی وکانت امراتی آقران فہب لی من لدنک ولیہ اللہ مال دین بچے نہ کہا چ ماستا د دین کار کا اونز خو بډا شوم از خورواری م دین کار به بیت ته پات شي الله بچی را کښ د دین کار وکي مونږ ټول عمر بچی دیلا پیر د اسمه کدا قص پات کیږي او د اسمه کله به سوک راځي ادا گاډي ماډه دی دا به چل کیږي دا کوټ د به وسی چل کیږي دا روپي دی دا دکان دی دا مکان دی دا پلاټ دی و د خدای مسلمان دا اوس څه صدا چې ته اوس دی له بچی غواړي چې دا او بیا ټول عمر سره په ټینشن کې پدې کې مبتلا دی چیرا دا بچی بس خوری یارا دا بچی بس خوری دا سی خلق دے چی اگو دا ٹینشن کر دے چی دا بچی بس خوری اگو جو سو پوری جندونو بچونو کپڑی لی دل لی نی خوراک لی دل لی نی کور لی دل لی نی گاڑی لی دل لی خوچی کرا دا سوچ دیگا ختم شید اگا سڑے مر شید اگا پلاری ادھے خاورو لاندے شید چی سنگ اگا مری خاوری اڑولو برد تبو اس مکین دا دا خزانی اگا تزرگولی شلی اگا بیا گاڑی او بولی دو هغه بیا مکان هم ولیدل هغه خوشحالي هم ولیدل هغه روپۍ هم ولیدل هغه هر څه ولیدل سوچ د ده دا سوچ الله وایي چې ته سوچ کوي که نه ته سوچه چې بچی به څه خوري نو ته سوچ کوه ته به په دې سوچ کې مړ شي هغه دغه وخته پورې ما ولا خص داسې ته څه ورکړ نو ته به وګورې ګوټ مې ولا ورکړې نو ته به وګورې جو نه دې ورکړی خو چې کله هغه مړ دی دغه سپېره خوله تلله چې بېرته الله به ورکړ دي دا سوچ اوس چا راویشتی دی چې بچی به څه خوري دا تاسې چې خوړه اته چا پیدا کړی وي تا له چا را کول او ته چې دومره غیرتي دومره نری چې دا رزق انتظام ته کولی شي نو بیا ته ډېر غلې وکړه کنه
حدیث کی راضی چې چا دا دا سوچ او دا فکر په ځان باندې کی خدا چې زب سخرم یا خدایا بچی بس خرم یا خدایا جو الله پاک وی زید قتا ولکم چې ګرځ اوس چې تاسو خریه بچی ګرځ اوس رازق زیم او زما کار تا اخلي رزق زور کوم ټینشن تکای ګرځ اوس نو دا سره چې دې بیا ددن سر لګی نی تندې لګی نی نپ رز پیگی نپ شپ پیگی چی پدی منی دا سوچ چا واغست دا سوچ دا اللہ سوچ اللہ تا پری دے دا اللہ سوچ اللہ تا پری دے رزق اغویل جی رزق زور کوم تصرف دا سوچ چکا دا سوچ چکا چی ستا بچے مس کئی کنے کئی ستا بچے دین کار کئی کنے کئی ستا بچے سمر وزا کی سمر تیم دین کیو باسی سمر بی دین کیو باسی دا سوچ چکا تو سمر دم دم دن کیو باسی سمر بی دن کیو باسی تا سوچو کا بچے بس خوری والا بسی چے خوری در تو والا بھی چل گئی تا سکے سالا پردائی ڈیوٹی دی راغست دی پسان دی خدا دا اللہ دی ڈیوٹی نے لاندی او تی اگڑی را غٹ ڈیوٹی دا گران ڈیوٹی دا رزق ورکول تلا گدر آگی تا دی منجر والا آگا دی پشاکر دی چی رزق بس ورکوما دا اس خبر دا دا اللہ ڈیوٹی نے لاندی او تی خدای مسلمانا الله قول خبري ډوټه کې څوک پری دي نه کم کارونه چې الله کې هغه دي څوک دنده کېږي کنه الله داسې نه چوړی به پری دي نه قول نه خودی ته دنده کېږه ما ولکه دنده شولې دي ته دا سوچ چې چا راغستې دی دا زما ذاتی تجربه ده چا چې دا سوچ راغستې دی چې زه بس خورم بچی بس خوري د دې سړي زندگی د ټینشنونو ډکه ده او ذلیل او خوار دنیا نه تل ذلیل ذلت کی دخو دنیا نہ تل ذلت کی دا سوچ چا راستے اگستا تجربہ نین نن نبا بل کیو کہ تجربہ چچا دا سوچ کر دے ذلت سر تل لے یواز دیم ذلت سر نہ ز اولاد دے ذلت سر تل لے او چا چ دا سوچ کر دے چ اللہ دا خو بکی کی تم پیدا کریو من خلو ویل چ تم پیدا کا کنا خو تا پیدا کړی رزق برا کوي خو موږ له دې تا خو موږ له چې کومه ډیوټي را کړ دا هغه خو دین دی الله موږ خو دین ونه کړ موږ خو دین کار ونه کړ الله چې دا سوچ چا کړ دی هغه رزق هم خوړلی دی هغه زندگی هم جوړه شي ده هغه ته ښه شی هم میلاو شی دی او هغه وروسته هم مزې کړ دی زموږ یو عالم دی اوس هم ژوندی دی هغه وي یسو دین کار کوی موږ ته دغه خبره کوله وي دین کار کوی رزق به الله راکوي موږ راکه یو څنګه من ته او وی چې زه د میاشتې نو وی چرګان خورم میاشتې نو وی چرګان خورم لاس کم سل چرګان می نو وی څنګه خورم یز ټول بر خلق مطلب دی پروګرامون لنګوزی لکه هغه قران من ډیر خپو وی قران ول ډیر خلاصي وی یو چر سال لاله یو غرمال لاله یو ما خامل لاله نو وی خو لازمی دی پکې میاشتې نو وی چرګان شو خو دین علاوه په منځ بنس کی دغه لاس په جو چی سره چرګی جو بل شي نو چرګان خورم غوښې خورم مټیانې خورم بسکټ خورم کبابو ښه ښه خوراکونه زه خورم د الله کتاب بیانوم اړو سوچ به هم دا نشتې چې ما ته اړو دا پته هم نه چې ماښام له بسی شي دا پته هم وي سهار له بسی شي او کم ځای کې دی خو زما خپله ډیوټي دا جوړه کړه چې زه به د الله کتاب بیانوم رزق الله راکوي که نه رزق څوک ورکوي الله ورکوي نو موږ له صرف دا سوچ پکار دی چې دا الله دا کتاب خلقو ته ورسي الله دا دین خلقو ته ورسي نو رزق خو دې هغه کار دی کنه نو زه ځکه وایي قل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا الله هغه ذات دی لم يتخذ ولدا چې نه دې نیسلی بچی یعنې د هغه بچی نشتی بچی نشتی ها الله بچی نشتی څه چل به څه شی به شریک مریک به ورسره الله ولم يكن له شريك نشتی هغه لپاره شریک په ملک د هغه په بادشاہي کې د الله چې څومره بادشاہي ده نو باقي کې څوک شریک نشتی د الله بادشاہي کې څوک شریک نشتی ځکه ځان ته مالک ملک ویلی د بادشاہانو بادشاہ انځوي بادشاہانو بادشاہ, هانو بادشاہ. دې اتونو کې تفصیل ډیر دی خو به هر حال ولم يكن له ولي نشتی هغه لپاره ولي دوست د الله دوست و نشتی څنګه دوست و دوستان خو الله شته قران کې ویلای نه وي انا دوست داسې من الذل د وجه د کمزورتیا نه د الله داسې دوست نشتی چې الله کمزور کیږي او هغه ولا لاس ورکی اي الله بس مونږ تاسو یو الله کمزور کیږي دوته مونږ در سره یو کنه
کمزوری کی گما نہ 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 داز دوستان نشتی از دوستان نشتی چکم د اللہ دے دین کر کی د ټول د اللہ دوستان دی کوئی کمزوری دوستان نشتی چ اللہ کمزوری کی گنا اوذ باللہ یا سزے کی پات کی گی یا سزے کی انخلی اجو برت دی اور دی بس تنه پی گدا دا کار زما دے صبر وکتا داز دوستان نہ منی نور از دوستان دیر دی خان بریان زل قصه جو لک د اللہ تبا برباد کی وی اسرائیل علیہ السلام راغله روحونه خلقونه واغستل ایو بوډه و دی هغه غریب یو جو اجو بوډه دې مړکل چې دې مړکل دې بوډه جو بوډای ته وسه شي د چې زه زما مرد ولی مرد رالا شیخ عبد القادر جیلانی پسې ورته جیلانی سی به ولی وی اسرائیل علیہ السلام راغله زما زه مرد دې استاد زه مرد دې شو کله مرد دې نن مرد دی ها سټیم پلان کې دی وخت نه رات دی دومره لټ را دی خو زه ټیک دی وی عبد القادر جیلانی چې لاس داسې کنه اسرائیل په اوم اسمان کې روانو یو د روحونو ټول را جمع کړ دی کنه دروازې څومره ډیوټي کړ دا او څومره مزدوري کړ دم کم خلک چې وجل نه در ټول روحونه را جمع کړ دی تیلې کې کسوره کې چول دا کسوره شام دی دا روان دی په روان کوم ځای کې اوم اسمان کې دا بریلیان دی الله غر کې دوه وم اسمان کې مو دي خلک اف لکه دوه اوس وم اسمان کې اغلی دلله روان وم اسمان کې بیا دا مې چې دی بار اسمان د نږدې شو وم کې روانو 500 کالو هر اسمان مز کې 500 کالو لا وم اسمان کې هغه روان دی دې کې لاس داسې کې دی نه کنه بغداد نه چې لاس داسې کو جو هغه تیرې چې ونی سره جو چې وښلولا چې څنګه تیرې وښلولا یې ځای ته وي چې تپوس نه کوي به تپوس راځي او خلق روحونه اخلي دا زه څه دي پاره چې تر هغه له اصل روحونه دی اغستې دي ته له چې وښه له لږه څومره روحونه چې جو واپس پېښ شو او جو رامن دکړي هر روح خپل هغه بدن کې نه وته جو بعضي بدن خلق لمبو جو هغه جو پاسې ده بعضي خلق جنازه کوله جو هغه پاسې ده د بعضي قبر ته روان والته بعضي پسې خلق لا جلن کړه تناسو او جو هغه پاسې کې نه ستو خو ژوندې شو جو په غره چې څومره ټول ژوندې شو اسرائیل علیہ السلام لا اللہ دی چې الله روحونه خلن ټول خراب شو چا خراب کړ یا عبد القادر جیلانی خراب کړ بغداد شاهی میران دی عبد القادر جیلانی خراب کړ الله پاک دې چپ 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 هغه زوم سره شین دی دا وځو ځان کې شي جو هغه زوم سره شین نو اوس اسه سوچ دی چې دی عبد القادر جیلانی په ووم اسمان کې چه اسمان کې د زمکه نه واخله پر اسمانه پر دا پرې دوه یو اسمان نه بل اسمان پورې 500 کالو لاړ ده نو 7535 3500 کالو لاړ شوه نور پرې دی اسمانونه پېړواله پرې ده 3500 کالو لاړ ده او په اوم اسمان کې عبدالقادر جیلانی لاس داسې کوي او اسرائیل له روحونه شلوي او په دې خاص خونه ځای کې زما خیال راځي چې 2000 فوټ له پاسه د امریکې تیاره به راتله په دې شیخ عبدالقادر جیلانی په دې کلي مې بمان نشتل یو ورځ لاس نه داسې کړی چې تیارې نیسلې وځو کته د بغداد دریاب ته غورځولې دجدا ته فرات ته غورځولې داسې ما دلته بمباری کوي او اسرائیل له غیرتی دی امریکای له اسرائیل له خو مسلمان خو دی ګره امریکای خو کافرو نو دا جازي ونه نیسي چې بغداد مې د دماکی کولو دا بمانی وشتل بکواس دی ولم یکن له ولی نشتی هغه لپاره ولی دوست ملګری من ذل د وجه د کمزورتیا نه وکبرو تکبیرا لوی بیان کا دا اللہ لوی دی رضیاتا ترجمہ اتر بیا وبالحق او بحق سرا انزلناہو شروع کر دیا قرآن منگا وبالحق او بحق سرا نزل دا قرآن شو مکمل شو نازل شو وما ارسلنا کانی لے کر منگا تا اللہ مبشرن مگر زیر ونکے ونکے ونزیرن یر ونکے ونکے وقرآنا او قرآنا فرقناہو چی منگا فرقناه منګه په حصو کې تقسیم کړ دې له تقراو دې په اړه چې ته ولو لي على الناس بخلق من على مكس ف دما دما هو نزلناه را لګل منګه دا قران تن لګ لګ را لګل منګه تنزيلا پر لګل سرا لاندې آیات لرا شي قل ادعو الله هو زما پیغمبر دې خلق دا ادعو الله आवाज او بل الله تعالی چغو بس الله تا او ذو الرحمن یا رحمان ته چغو بس ایم ما تدعو کم یو دجتا سو आवाज کوي نو فل اول اسماء الحسنى غد بارن مون خست دي ولا تجهر بسوالات کا او چغو مو بس په دعا خپل کی ولا تخافت او م بالکل غل کیگا بها باغ سرا
وبتغي تلاش کبھی نہ دار کے سبیرا ددی پمنس کلار وقل الحمد لله وازما پیغمبر چ الحمد لله طول صفاتنا دخد تو خاص الله الذي الذي غزا لم يتخذ ولدا چنی نه دې نزله بچی مان زوی نشتی جات کی نشتی اولاد نشتی ولم يكن له شريك نشتی غد پر شریک فی الملك به بادشاہی کی ولم يكن له نشتی غد پر ولی دوس من الذل دوجه د کمزور تیانا وکبره تکبیرا لوی بیان کدا غل وی دیر الله موفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل الذي اخلاص لله يتنسك الذي ريانا كبر نعود ابن مبشك سي چې مونږ ولو وره د دې الله په خپل دربار کې قبول کی دی مې دی الله پاک مونږ عمل توفیق را کی الله زمونه دا کوم وخت دلته جمعه کې ولګید الله ستا کتاب ته ولګید یو شو آیاتونه مونږ ولو وره د الله دا ټول په خپل دربار کې قبول کا الله د دې په جمع زم دنیا آخرت ته مسلې د مشکلات د پریشانې د غمونه د بنه د ټول حل کا الله مونږ نه پوي خطا او غلط نه پوي الله مونږ پوي الله زمونه رحمای وک الله د دې قران علم فهم مونږ ته نصیب کا الله زمونه بچو ته زمونه شران او کشران ته نصیب کا الله زمونه الله کان جن کې نه اړینه زنه نه ټول دیندار کې دین نه الله مونږ بچکا دنیا آخرت کې منی پردی او چې الله الله دې شرمونه ذلتونه رسول نه مونږ بچکا الله زمونه هر دعا په هر وخت قبول کا الله مونږ مستجاب دعوات وکړو الله زمونه دې ملک پاکستان دې اسلام دې حرمین حفاظت وکړه الله پاک دې رضا شربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.